الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، دعاگانو أو دازكارو متعلق دا شبالسم درس تدا الله بتوفيق سره. او باخرنی درس کې مونږ بعض مسائل بیانول چې هغه مؤلف راوړي، او د هغې تعلق د دعاګانو او د اذکارو سره دی، او اهم مسائل دي. آخرنی مسله شلمه مسله بیان شوې وه چې د ذکر په وخت خوځېدل او ګډېدل دا ناروا کار دی او دا بدعت دی. په اسلام کې دا د صوفیانو دا ګډېده او دا خوځېده او دا الله الله دا په شریعت کې نشتی، بلکې دا د دوی د ځان نه یو کار جوړ کړی دی. د هغې نه بعد یویشتمه مسله راوړې ده د سوال په شکل کې، وایي د ذکر او د دعا دپاره خاص وخت، عدد یعنی شمار او ځای ټاکل څنګه دي؟ نو جواب یې دا کړی دی، د جواب به ویو، بیا به وضاحت وکړو. وایي د ځان نه د یو ذکر دپاره خاص وخت، خاص شمار او خاص ځای ټاکل د بدعت دی. کم ذکر او دعا چې شریعت تړلی وي په یو خاص وخت، شمار او خاص ځای پورې، نو هغې باندې به په هغه ډول عمل کیږي. او کم ذکر او دعا چې مطلقی یعنی عامی، نو هغه به عامی یعنی د هغې دپاره به خاص وخت، خاص شمار او خاص ځای نه مقرریږي. دا خو واضحه مسله ده، خو بیا به واضحه کړو. ګوره، من د الله بندگان یو، دسې ده که نه؟ من د الله بندگان یو. دا ذکر چې من کوو دا من د الله بندگی او عبادت کوو. من ته دا اختیار نشتی چې من د ځان نه نوي نوي عبادتونه، نوي طریقې، نوي خبرې په اسلام کې راوباسو. یو ځکه شریعت دا ویلي دي، یعنی قرآن او حدیث کې دا شتي چې پلانی ذکر به دا ذکر کوي. لکه مثال در درکم، سې صفا مروه، لکه صفا مروه چې ته کوې د غونډۍ ته بره وخیږي، د هغې دپاره یو ذکر دی، رابشي انشاءالله. دا اوس شریعت ځای خولی دی، وایي دلته دا ذکر شتي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم به دلته دا ذکر کوو. یا د عرفات په میدان باندې ذکر نیم خویه شوی دی، هلته سړی دغه ذکر خاص کوي چې یاره دا دی ځي دپاره دی. صحیح ده، شریعت خولی ښه بیا شریعت تاته دا هم ویلي چې د مانځه نه بعد درې دېرش پیرې سبحان الله وایه، درې دېرش پیرې الله اکبر، څلور دېرش پیرې، څلور دېرش پیرې الله اکبر، درې دېرش پیرې الحمدلله، او درې نورې طریقې هم شته. هسې دا تاسو لازم مثالونه درکړو. اوس څوک سوال وکړي چې دا درې دېرش او دا څلور دېرش او بعض اذکار سل پیرې دي، او دا څنګه؟ موږ وایو بس چې شریعت موږ ته ښوولي دي دغه شمار پوره کول د عبادت دی. صحیح شو. اوس د یو ذکر دپاره چې عام ذکر وي، مطلق، مطلق څه ته وایي په عربي کې؟ یعنی عام، سزي پورې تړلی شوی نه دی، نه شمار خوی شوی، نه ځای تړلی خوی شوی دی. دا ذکر چې ما ورته را لږو یو ځای پورې خاص کوو، او دې له د ځان نه شمار ټاکو چې دومره به یې وی، په دې ځای کې به یې وی، دې ته بیا بدعت ویلی کیږي. پوه شوې زما په دې خبره؟ او درته فایده ذکر کوم، دا څومره اذکار او وظیفې چې خوی کیږي زموږ په دې ملکونو علاقو کې، یو لاک پیرې به دا وی، لس زره پیرې به دا وی، پلانی ځکې به وی، او دلته به وی، او دغه به وی، دا اکثر بدعت او خرافات دي، دی باندې دلیل نشتی. بلکې زه درته یو قانون ذکر کوم، قانون ښه یاد یې که ډېرې مسلې به ته آسانې شي. په شریعت کې هغه ذکر چې عدد یې خاص خوی شوی دی، د سلو نه زیات عدد پکې نه دی خوی شوی، یعنی سلو پورې خاص عدد راغلی. اوس یو سړی به وایي چې توبه الله، دا چې نه پوهېږي، یا کیدی شي څوک ملا صاحب هم بیان وکړي چې وګوره خلک وایي چې د سلو نه زیات د الله ذکر مه کوئ. اوس ته زما خوا ته رالی، ته ماته دا وایې چې یعنی د پلانې ذکر مثال سبحان الله، دا زه دوه سوه پیرې ویم، او دوه سوه پیرې مې لازم کړی، او دوه سوه پیرې مې خاص کړی. زه درته وایم نه، دا چې څومره کولی شي کوئ. نو ذکر ډېر
دو هو کمو هو ما ورته ډیرو خو ویجی سبحان الله والحمد لله دامت مولیس ویجی زر بیری بیوی او پا دریش پوکی بیوی زویم دا ناروا دا دا تاکل دا ذکر ناروانه دا تاکل دا وخ دا زی دا عدد دا بدعت تی خانو سوکو زویم دریش پوی با اولی ذکر که اولی دا باقی بنا که هر وخی کوا اولی زر بیری چی سمره کولیش کوا خو خاص عدد خود از ماست کار بوده دی نه زی خود از ماست کار ده نه وقت خود لکه اوس پلانیزی کر با دماس فخین او دمازیگر پمنز کی کیگی نزد بدن سوال کم چی بدی سه دلیل لیچی دا بدن دماس فخین او دمازیگر منز کی کیگی که دلیل در ات او خود قرآن نه د پیغمبر ده دی سنت نه د صحابه کرام او سیده چی دیوانه خود نبیه غلط کارو کو دا زان ندی ذکر پا یوزی پوری خاص کو زمان پا دی خبرو بان اکثر دا عوام سوچ نکی بی سوچ بس چی سیوی دا خلی نسود او دا وگورو دا ذکر نمون کرو دا ما تیرشوی درست که بدی بان اکثر تفصیلی خبر کرد دا خبر دا زرپ و غگون وارو چیز ویم سا او تب پویگی سنگا زدائیو منگ دا اللہ بندگانیو چلا اللہ بندگانیو نوم دا گا کما طریقه چی منگ تو خوالی دا قرآن کی یا دا پیغمبر پا جب اون پاگی طریقه سر با عبادت کو تا تا چای ویلی چی تا لزر پیری دا ذکر ہوا ہے وی دا جی کتاب کرا گدی لازی مخونو چی کتاب کی هر مسئل را جدا بسی بل مثال بیلی در کم نن سبا دا کتابون خرسی او دا کتاب چو دا دانی دا گاڑو کی چلا کتابون خرسی گو اکثر پی دا اگر چاچی لکر دا اگر نوم نی او صرف دا پیسو سرے کار دیکھ اکثر خبری بے دلی لے دی کتاب چوکی کتا سو خیال کردی میقات تا چی ورشی ال تا وڑا وڑا کتابون خرسی گی وی دا دا عمری دعا گانی دی سیدہ دا دیر خیست دعا گانی دی وای مشکل دا دی چاگی کی لکلی چی دا ولنی چکر دا دعا دا دا دویم دا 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 دریم دا دا وز گور دا زیتا کی او وخوم تاکی کنا وی دا دیزی پوری دا دا دیزی پوری دا دا دی دا دی چی وی چا اولنی او دویم او دریم اوز دلتا با دیمونگ دلیل وارو یا چا ویلی چی دا دا اولنی چکر دا دویم دیم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوی چی سمر گختیش دو آگانی وارا یو دا سرمانم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی بکل رکن یمانی ترا ورسیدو دا کابی آگا گوٹ کم چی دا حج رسود نمخ کرائزی دا دیزی نوالا دا حج راسوك بوري برسول صلى الله عليه وسلم دا دعاوي ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار منو يبديزكي ولي منو سابق شريط دا زي خوالة دي او دلتا بدا ذكر وي بس سيدة زي مهم چه وي وز دا دعا قاني سيدة اشتي دي كتاب كي زرتاتو ولي دا دعا قاني قلو ولي دي نا دعا قاني خبر برتي مشکل سے کی رہی زی خاص کرے دی دا زی خاص کول دا زمان اس تا کار خون دی او بیا دا عوامی وی پوی گیم نبا چرا زوائی مسا خامنگو تا سوائیو عربی کی دعا درزی وائی ندرزی اخپل جبا کی وائی دا زی دا اللہ ندر گختو دی چی صدی پزر ارمانونی اغا اللہ تا وائی او چی سمرے گختے جو ہوا دوی کتاب کرا گری کم کتاب کرا گری کم زی کوئی دمی قات خواہ کی خرسے یاوی منگ چرات کوئی دے پی خور پی رپورٹ بانے آلتا خرسے اوی ازے چوی چوک تو تم پلانی بازار پا گاڑی کی پروت نو دے اس دے گاڑی او دے پلانی جے کتاب پورن خرسے تو میں لگے دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دعا گانی دا اللہ نواری یہ سمرے گختے جو بل بخبل پختو جب کیوں لینا گواری مور پلار بکی آت کا زام بکی آت کا بچی آت کا خبلی مسئلی اللہ تو ارمخی تک اکثر کتا سولی دی دا باہر دا کر دا عجم خلق در کی دا عربی چی جب بنی کتا سولی دی دا حجیان یا عمری والا باہر نراغلی او دی دل دل روانی او یو تی مخ کیا کتا دعا ہوئی اللہم و اللہم انورم دا دعا گان نو بسی او بخبل من دے پوہ نرے نزكى الشيخ ابن عثيمين رحمه الله أغويز حرم كومة أغب أكثر بدي حرم كي روجيكي درسونو
ریازن به حرم ته توالته بدرسو نو یلته طواف دوران کی او کس روان دی مخی ته دعاګانی وی وزور وی چې اللهم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث خدا دعا ده کم زی ده او دسماتی زی ده جنه نوزی او دیوی زکر جی ده خوی بشرنگ نده کتاب که ده نه ده پا ده معنی پویگی نه پا ترجمه پویگی خو صرف جی کتاب که لیکلی ده وزه ویبا نو تا پا ده ده پا زی چی بخپل جبه که ده دعا گوخته وی پا پت ده گوخته وی پا آرام ده گوخته وی اللہ تری جرله وی کار بدیم برابر و دنور بدیم نتنگو دی نو دوی دلی چه بوده لحسال تا او دوی تیز آواز دلسه که تاسو خیال کرده سلی بانی تشویش راشی گرد وردش خپلو دعاگانو تیم بی توجه نی خپلو اسکارو تیم توجه نی او ذکرت بار بار وایو بار بار دتا وایو و خیر الهدی هدی محمد صلی اللہ علیه وسلم او پلارو که غوره لارده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لارده چیره ده لارده لونی وکنه هر عبادت بده خوندوری مزناک بی مطمئن بی سکون بی خبر ما دا کولا منس که نصیحت پکر آگئی چی وس دی یو یو چکر لده دعا خاص کول دا با بدعات کی بیا رازی بسی که رازی بدعات کی اکثر التزمون بده ملکونو که دا صاحبان وزیپی خی حیلم کردی نوی بچه اینکی گی نر داغی دا پار بط ختم که نو ختم دا سوره یاسین بکه ما با اکثر دا دی بودیگانو نوریدو دا کمی چی خپلوانی دی وی منگ چی دا ختم دا قرآنو کو پینزیش پیره او ختم دا قرآنو مو کو سوارلس پیره زبا حرارو با کدام دا بودیگانو دو خود تیز پیر دا منگ قرآن یاد کرده دی یعنی اتا چی قرآن یادی دا تیز قرآن ویلش من گئی نیشو کوری دا سکم دا دوی کافیر سپیر دے کل پینزی شپیر ختمی و کل پینزل سپیر خبر نو دیلی کسی ری بزر روست خبر جو جدا سورت یاسین وی او سورت یاسین کیم موبین تکی سر و دری سداغیم سے طریقش تیوز مزین نواتی بچی دا سورت یاسین دیوی او دیده پار دوم روی و بیاب هر موبین تکی سر دا ذکر وی دلتا بدا لکتا چه قرآن ختم کن قیسه مختصر شو زمانه مخی تلی دوست کارون اسی دی مختصر دی پخابری دیر سی باری قرآن بده ختم ہو وہ سورت یاسین وایا اور سرے اسو ٹکی ذکر وایا او سا قرآن ختم شو داد دوی خپل کورنے کاروبار دیر در ازید مولیان و در پیران خواہ پلانے غریب دی رزق پراخنے دی آگا تیویلی اجتب دیسی کارو کی چی تب یو لاک پیری یو لاک پیری تب یا قدوس یا قدوس خب یا قدوس قدوس سید مانم دا اللہ نم دے خود تا اللہ تسوی اقوہ ہے کرن نا یو لاک پیری یا قدوس یا قدوس یا قدوس یا قدوس نسوی قدوس تا سواری تدا کرن بیدا یو لاک پیری یا قدوس چا ویلی جوا ہے چا تا تویلی جوا ہے نبی ادان دا داگه دا پر خاص وقت سو بدعات پا یو زکر اجمع که دا با تا دا ما خامن دا ما سوتا منس که وی او پا منس که با او بنس که منس که با وقفه نکه توجه با نخرابه او سر با دوم را تیت که چه دا زنگون سر لکی اس پا دی که سور بدعات رالو عدد زکر دا زن نجور شه عددی ولی زن جوڑ کو وخی ولی زن نجوڑ کو کیفیتی ولی زن نجوڑ کو سو آئے غلط ہے لیکن سیدہ غلط ہے دا اس کے زمان خواہ رہے ہیں سڑے رائشی چیرہ وزی پوکھا ہے غریبی ہے خکولی وزی پیشتی خکولی وزی پیشتی الحمدللہ اولین کار خدا کو تاجود ہوں دا اکثر ملگر ہوتا ہے او چی سوک در مختصر وزیپو سرا دیتی حالتا ملکونو که ناغا بیدی سی سٹ وگر یا دا طبیعتی گڑ وڑ شی چیز نا نا وزیپو ہے ما نمی دا سی دی اللہ دا اسمان دا دنیا اسمان ترا کزیگی دا شپی باخرنی برخه که توتو ہے یا اللہ رزق میں تنگ دے پر آخر ایک سورخ کولی وزیپو دا کنا دعاگانی شتی خیست دعاگانی اذکار شتی او کدغم نوے
پخپل ساده پختو کې الله تعالی سوچت کا چې څومره جړلې شي وجاړه چې څومره غوښتې شي وی غواړه و یا الله رزق می تنگ دې پراخه کا خوځي پونه خو الته بدی وظیفو باندې زمونږ د خلک زړه نه مطمئن کېږي مشکل دی او بل چې داسې خطرناکه ومته کې وظیفو ته وکړه ګنه چې د دغه پکې ډېرې د شرطونه آسمان ته به نه ګورې بس پکې ده ووي یوه پته به وي آسمان ته نه ګورې او دوه پتې به په لختي نه اوړي په دې بیا خلک پیسې ورکوي وي تکړه سړی و ځکه چې وګورې سې ووي وی اسمان ته به نه ګورې په لختي به نه اوړي اب بل خو ساده ګل غوندې کېدی هغه ووي د شپې الله ته ودرېږه او جاړه داسې مزه خو داسې وظیفه کوي چې بای کې خو څه مسالې وي که نه څه خون پکې څه پکې دې باندې به پیسې هم ډېرې ښه ورکوي دا وي صحیح مولا دی نو بیا دا غریب خو لازم یوه پته څوک اسمان نه سترګې دا کولی شي چېرته داسې نظرې ولګي چې دې پته بد لاړ شي یاره پیر صاحب کار ونه شو نو هغه کار به خاورې وشي تاسې اسمان ته کتلي څه ویلی شي یاره زړه کې وي چې کتلي خو مې دي ښه به لختي به نه وړي نو زموږ علاقو کې خو ټول دا لختي دي اولي دي او دا ښځې دي یو ځای کې د خپې خودې راړولې ده دا خو چې کار به خاورې وشي ته چې به لختي اوړېدلی دا سوچ کېږي چې یاره به لختي خو زه اوړېدلی نو اوس دویم ډوز به لګي اولنی ډوز خو بلتو لاړ اولنی ډوز څه شو بلتو شو اوس به دویمه نسخه لري او د دویمې دپاره به بل شوړم ورکې چې ګپ خو نه دی نو دویمه کې بیا دی ورته یو بل شرط ورکه یو کس ته دا ویلي وو یو کس ته یې ویلي هغه څه مسله وه وي ته به د دې دپاره پنځه منګکان نیسې عجیبه دا ده لکه منګکان نیول زه صحیح شوه وبه نیسم په یو میاشت کې یا په چې کله موقع برابرېده ګرځم به په دې زړو کورونو پسې چې د چون مون کې سړی بیا منګک پیدا کړي خو دا به د ماسپخین په ټیم کې نیسي پنځه منګکان او کوم ټیم کې ماسپخین خو دا کوم ځیګر پیدا کېدی نا غریب وګرځي وګرځي ماسپخین کیسې درک نه لګي بل پنځه منګکان به د کوم ځای راوړي نه هغه ورته چې موږ خو بدله کار کړی موږ ته خو څه مشکل نه خو مشکل تاسو کې او تاسو هغه موږ چې څه وایو پوره کوئ نه دلته یو کس خوالی و کس ورغلی و دا وایرس زموږ د ملک نه دلته یو کس راغلی و نو هغه به چېرته طبیعت به خرابېدو سیچل به پې کېدو نو دا داسې کسانو سره د واقع را پېښه شوې دي زموږ خپلوان دي یعنې ښه یقیني داسې نه ده چې واسطه پکې نشته په دې خبره کې مباشر ما لیدلې ده نو هغه چې هغه لکې ورته مخامخ کړی وو چې بده خو پیریان دي او په ده دومره خطرناک پیریان دي پلاني قبیلې والا او پلاني قبیلې والا قبیلې نومونه ورته مغستې یو پکې وقر قریش دی او یو پکې بل څه نومونه ورته مغستې او دا وو ډېر خطرناک پیریان دي دا په ده راغلي دي ښه نو څه وکړو سلور کورنۍ چرګې به پیدا کول غواړي نو په سعودي عرب کې هم کورنۍ چرګې نه او د سیم کورنۍ چرګو ته زړه شی و سلور کورنۍ چرګې به را پیدا کړې او چې رنګ یې تورې سلور کورنۍ چرګې چې رنګ یې تورې هغه کوم عقلانو سیچل کړی دی هغه ګرځېدلې په دې مزرو باندې او هغه چرګې به را پیدا کړي دي سلور هغه به پکې بیا ځان لکه ټیټ شوروا کړي دي او ښه طاقتور شی زموږ عقل به دوی چېرته تلې ښه که به یو سړي باندې پیریان دي قرآن پې ووایه اذکار پې ووایه وبه وځي ته که نه د څلور کورنۍ چرګې او چې رنګ یې تورې د دې پکې څه حکمت دی حکمت دا دی چې د دې نه بغیر زموږ د عوام په مطمئن کېږي نه زموږ هغه نه مني زموږ اوله مزه نه ورکوي مزه ولم دغه قصې ورکوي چې توره چرګه او ماسپخین کې ده او پلانیزي کې ده او پلانیزي کې ده دا قصې زموږ د خلکو له مزه ورکوي وي تکړه مولا و څومره تکړه و څومره ښکلې مسله یې بیان کړه
نورم ډیر عجیب قسمه ته معلومی دي خلکو را تکړی د خبرانه وخت به ډیرو گچ چې خلکو نه سس مطالبات کړی دي سس مطالبات کړی دي د دې لپاره چې ویلا کاروش نو د دې قسمه خلکو نه ځان لري ساتي زد ویمه د مسلمانانو ته ځویمه دې قسمه مولیانو کوډګرو تعویزګرو مالم زمون تباکو عزتونم بګه چې زنانې خواته ځي او دین یې رالم ختم کړو عقیدې یې راله ګډوډه کړې نو ټوله لوی تاوان د عقیدې دی ورپسې عزت هم لاړ تار تار شو د زنانو دا لېڼ لګېدلی او د او د پیر صاحب سره به یوازې ملاقات کوي دا زنانه بیا ګورې اثر نه کوي وي بیا دا تعویز اثر نه کوي او دریم معلوم را نه لاړ هڅه وایي ما یو پیر دی پنجاب طرف ته یو پروګرام د عرس روان و زه اکثر دا پروګرامونه ګورم ځکه چې بیا زه بیانونه کوم نو چې ماته پته وي دوی څه کیسه کوي نو هغه په سپیکر کې څه وایي موږ وي د چا نه پیسې نالو موږ د چا نه پیسې نالو دا د وابیانو دروغ دي چې دوی پیسې لري ها البته څوک کار زر کول غواړي څومره ښه کول غواړي دا د هغه خپله مرضي ده که دغه ډبي ته څه وراچي نو پاتې دي کیسه شو چې څوک کار زر کول غواړي او ښه یې کول غواړي بیا دغه ډبی دي نور موږ پیسې نه لرو موږ پیسې نه غواړو نه دا زموږ طریقه ده دا د وابیانو دروغ دي استاذ خپله مرضي له ډبی دغه دی پروت دی نو دا ډبی دي یخو دلته څه لري چې ته پیسې نه غواړې ډبی سره پاره پروت دی دا د خلکو نه دا مالونه راټول کړي دي زه کراچی کې یوه ورځ ناست وم د عید میلاد النبی و زه مور لم د بریلیانو د جومات ته وراشي چې راقیسه وګورو څه قیسه ده چې زه ورلم نو سبحان الله پته نه شي زما دې مخ نه و پته لګېده چې دا زموږ پاټۍ والی نه دی او ما ته لاشي بد بد کتوه دروازې کې کسان ولاړو ما زه محفل کې ګډون ل راغلی یم وی راځه اردو والو یو سره کېنسم مخکې سبته مې ځان ورسم زما چې زه دې راقیسې نږدې نه وینم د مولا او قیسې راغستې دا د دروغو قیسه او دا وشو او داسې وشو او دا خلک ټول داسې داسې کېږي داسې او داسې او داسې زه ورسره منځ کې ناست وم زه خو تنګ وي زه ورسره به اخر کې ظاهره کې زه کاري دې هم دا چل کوي خو ما نه کوو خو هغوی وړم را وړم او که غږ مې کړی ځان له مې جاخه جوړوله وګره خو ناست وم چې کله به دې په دې قصه کې جذبه شو که نه جذبه به شو بس یو کس به راپاسې به خوا کې ورسره ډبی پروت هغې ته به پیسې ور واچوي بیا به بیان لږ سلو شو بیا به اکسلیټر ورکړو چې اکسلیټر به کوم ځای کې ورکړو کس به راغی ډبی ته به پیسې ور واچوي خو پیسې ګورو موږ نه لرو موږ پیسې نه لرو دغه یو زموږ د پښتنو کې دی وبه پېژنې په اشاراتو کې هغه وایي چاندي چې غواړي دغه دپاره څه وي ستاسو طرف ته چاندي چې غواړي دغه ده لینټر دپاره لینټر ټکې دې روانې اوس بیا په دې څوک کلیپ جوړ کړي یې مولیانو سره په زور دا عوام ملګری چې یا دا شاګردان دوی په زور کله کړی دا مولیان یو بل راچی هلاکې موږ یې نوم هم نه یې ویلی نور څه نه یې ویلی خو بس مزه وله ورکوي نو هغه دا وایي چې بھئی څومره شوړه مضبوط دی ته کار ټیټ کیږي راولی نو مالونه هم زموږ نه لاړو عزتونه هم لاړو د زنانو بد حال جوړي که نه که نه یې جوړ بد حال د دې زنانو جوړي والله او بې پردګي او یعنی داسې کارونه چې سبحان الله که دې دا مسله بیان کړي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي که چېرته زنانه دنه اجازت وغواړي چې منزله جومات ته ځي نو مه یې منع کوه دا حدیث کې دی په صحیح بخاري کې صحیح مسلم کې نور کتاب دی وایي زموږ پښتو معاشره خو دې خپله ښځه لور مور خور هغه پیر صاحب له لېږلې ده هلته تعویز دپاره او دم دپاره او د کوډو دپاره بیا پکې د پښتو معاشره نشتي د شیطان موږ ته دغه کار ښایسته کړی او عقیدې هم ټولې په پیرانو باندې جوړې شوي دي او په مولیانو باندې نو الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي ښه دویشتمه مسله راوړې د دعا او تقدیر
دعاء او تقدير دا ډیر هغه مسله ده زمو دا پوره د دې چې سې لیکلي دا پوره نه مخته شو به دې مسله پوه کم وی ګوره د ټول شیزونو وجود منحصر دی په وجود د اسبابو باندې به مثال ورکړی دی وی هغه د سي چې دی یو غنم د دانې را ټوکېدل په قسمت کشتی قسمت کې دا شتي چې د غنم د دانه به د ځمکې نه روزي او را ټوکېږي به خو د هغې د را ټوکېدو دپاره اسباب دي اوبه سیلۍ نور وغیره که نه بغیر دې نه را ټوکېږي نه د دانه به راخیږي د تا په مسله باندې پوه کوي نو اول به دې مثال ځان پوه کړه د دانه به را ټوکېږي او راخیږي به که نه اسباب شتي څه اسباب دي هوا ده اوبه ده کرونده ده فصل دی ښایسته ځمکه ده په هغې کې محنت مزدوري ده د دانه را ټوکۍ څوک راخیجي څوک الله یې کوي که نه خو رب العالمین د دې کارونو دپاره موږ ته اسباب ښوولي دي نو الله بغیر دې اسبابونه دا کار کوي لکه ګوره الله یو زنانه له بغیر پلار له بچې ورکولی شي که نهشي لکه چالی ورکړه مریم علیه السلام خو دا خو یو الله یو ناشنا کار راښکاره کړو د عیسی علیه السلام د شان د اوچتولو لپاره نور د الله طریقه دا نه ده اگر که الله یې کولی شي نو د هغې لپاره سبب څه دی ماشوم د پیدا کېدو لپاره سبب څه دی د ښځې خاوند میلاوېدو واده کول اوس یو سړی ولاړي الله ته دعاګانې غواړي وي الله وي ماله نیکمل اولاد راکړه واده دې کړی دی وینه لا موږ جنۍ نه ده غوښتلې تا اولاد د کوم ځای نه غواړي وي الله خو یې کولی شي ولې ته منکرې نه موږ منو الله یې کولی شي خو دا د الله طریقه نه ده الله طریقه دا ده چې هلک او جنۍ میلاو شي نو د هغې نه بعد بیا وګوره په دې اسبابو کې اثر هم الله اچوي په دې مسله ځان پوه کوي کله ګوره هلک او جنۍ میلاو شي بیا هم بچی نه پیدا کېږي خیالم دی که نه نو دې کار له اسباب چا جوړ کړي دي الله په دې اسبابو کې اثر چا اچولی دی الله اوس راځو دې مسلې ته حدیث راوړی دی د غوږ کې د ثوبان رضی الله عنه حدیث دی امام ابن ماجه راوړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي لا یزید فی العمر الا البر ولا يرد القدر الا الدعاء ويبيدني كين بلشيز بعمر كي زيات والا نشي راوستي او بيد دعانا بلشيز تقدير نشي واپس كولي وان الرجل لا يحرم الرزق بالذنب يصيبه ويقينا انسان دخبلي غنا بوجد رزق خبلنا محرومه كيجي واش غوري هادي حديث كي سو مسالي دي اوا ويبني كيسر عمر زياتيجي په نیکو اعمالو سره عمر زیاتی دویم تقدیر په دعا سره رد کیږي تقدیر په دعا سره رد کیږي او کله یو سړی د خپل رزق نه د ګناهونو د لاسه محرومه کیږي درې مسلې دي زموږ د دې نورو مسلو سره کار نشتي زموږ مسله د کومه ده چې تقدیر په دعا سره بدلیږي او رد کیږي سوال یې تراوړی وس دا سوال چې کومه خبره په تقدیر کې ولیکلی شوه نو دعا یې څنګه رد کوي یو خبره چې الله یې فیصله وکړه نو دا بیا څنګه په دعا سره واپس شو د اشکال ډیرو ملګرو ته راځي چې کله دا حدیث واورو چې تقدیر خو د الله اټل فیصله ده نو چې الله فیصله وکړه چې دیسې دیسې به یي بیا څنګه دا دعا د دعا د لاسه د الله فیصله بدله شوه نو جواب یې واوره وی د انسان بیماریدل الله لیکلی دی په بله طریقه دې پوه کوي د انسان بیماریدل الله لیکلی دی لکه پلانې چې دغه نوم احمد دی دی به نه جوړه کیږي چې کله د دېرش کاله عمري د ده په ګردو کې به مسله راځي دا اوس په تقدیر کې مثال لیکلی شي خو دا سړی به دعا غواړي یا به د ده لپاره د ده مور دعا غواړي یا به پلانې نیکامله سړی غواړي او دی به ښه کیږي دا خبره اوس هم په دې تقدیر کې لیکلی شوې ده ځکه چې الله ته خو د انتظار ضرورت نشته چې الله د دې بیماری پورې صبر وکړي چې څوک ورله دعا غواړي او بیا د هغې نه بعد الله فیصله وکړي ته زما په دې خبره پوهېږي که نه پوهېږي په غټه مسله باندې هم پوه کوم انشاءالله الله ته د انتظار ضرورت شته الله ته خو مخکې نه پته ده چې دی به بیماریږي او دته به پلانې او پلانې دعا کوي صحیح ده که نه ده
نوم اكا وخي با تقدير كي ولي كل هلاك تقدير كي لكي لشي وشي ديو بماريجي ورسرد دامو لكي لشو چي دا بلاني دا دعا دا لا سبايز خكوما نو تقدير بدل شو بس سرا با دعا سرا وخبر بيام دا تقدير نوا نوا تكوتا ندوات لي بوشوي بيقنا ها خا دلته دي حديث كده چې سړی د رزق نه محرومه کیږي دا څنګه لکه بدی دین پوک یو سړی دی داګه په تقدیر کې رزق لیکلی شوی دی چې دا رزق بده ته ملایوي نو د ګناه د لاسه دی به څنګه تقدیر کې چې کم رزق لیکلی شي هغه نه محرومه شو اقا تقدیر کې ور سره دا لیکلی شوی دی چې دی په پلانې نه فرمانی دی رکی داګه د لاسه د رزق کمومه یا به برکت کومه یا به دې بالکل محرومه کو خبر تقدير نو وته ها ندوتي زي كان پیغمبر صلى الله عليه وسلم سوي حديث راوي عبد الله بن عمر رضي الله عنهما امام ترمذي ده حديث راوي ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم ان الدعاء ينفع مما نزل ومما لم ينزل يقينا شي دعاء فايده ور كيد اغا افتنا شي نازل شوي دي او اغا افتنا شي لا نازل شوي ندي يعني لا نغل لا نغل يو هو مصيبه تشراغه او ته دعا کی الله ته دعاګانی غواړي چې الله د مصیبت زمانه لري کا خاطر دعاګانی غواړي چې الله د مصیبتونو نه ساته یو مصیبت لا راغله نه دی الله ته تو ساتري ګینه راتو هغه مصیبت راتو ولې رانه کی په دې دعاګانو دلته سره نه کی خو شی به مسئله کنه بیا دلته ګوره په دې بل پانه کې لیکلي یو اعتراض او دغه جواب دا بل اعتراض دی چې تقدیر کې الله رب العزت هر څه لیکلي دي نو بیا د دعا څه فایده شوه دا بله مسله ده لکه الله لیکلي دي په تقدیر کې چې د پلانې به دعا غواړي نو د ده عمر به ډیر شي مور به ورته دعا کوي نو یې بچي عمر به ډیر شي نو چې تقدیر کې هسې هم لیکلی شوي دي نو بیا دعاګانو ته څه ضرورت دی سوال راتلی شي زړه کې که نه نو تا ته دا وایي امام ابن القیم رحمه الله دې اوږد جواب کړی خلاصه دا ده وی که چرته دا اعتراض ومنلی شي نو بیا خو به د دنیا ټول اسباب فضول شي هغه دي سي یو کس به دا وایي چې د لوږې او د تندې نه مړخ د یو کس په قسمت کې شتي نو بیا د خوراک او څښاک ولې کوي ته زما په دې خبره رسېږي که نه لکه یو سړی دی د هغه په تقدیر کې لیکلی شوي دي چې دی به مړیږي صحیح ده که نه ده نو بیا د خوراک ولې نه پرېږدو سری دغه جواب دته چې کوم خوراک سبب د مړې دو دی ها یو سړی دی داغه په قسمت کې مړخ نشتی یو سړی دی داغه په قسمت کې مړخ نشتی نو دی مور نشي کده خوراک او څښاک کوي او کنه کوي نو دغه شان نور مثالونه مو په دې کې دی شي البته یو اخیار انسان دې څه خبره نشي کولی ځکه چې د هر څه پر اسباب دي الله موږ ته اسباب کولی او مشکل دا یو د افسوس خبره دا ده چې کله د دین مسلې راشي نو یو خو هغه سړی تپوس کوي چې ځان پرې پوه کوي د دې سوال خو صحیح دی یو هغه سړی دی چې د اعتراض په شکل کې پرې دین اعتراض کوي چې دا څنګه تقدیر دی او دا څنګه او دا جو بیا ولې او دا او د به د پیسو د پاره او د رزق د پاره خپل ملک پرې خو دی په سعودي عرب کې مزدوري کوي ولې ثلاثه مزدوري لا لري ها ولې د رزق د ګټلو سبب دی که نو کور کې کی نه کنه ویل ته کله کیږي پیلاس بڑکه د که پیلاس رکول د سبب دی د خپلاس رکول سي دی دا سبب دی نو تقدیر کې چې سم لیکلی شي دا خو لیکلی شوی دی خو اسباب دي اوس ما ته خو دې شنو شي کولی تقدیر کې څه لیکلی شوی دا پرې ده بس هغه ته ډډه ولګا لکه چې سړی دا وي چې رمړه تقدیر کې باسي په سره شي چې دا جنتی دی کده جهنمی دی دا دین پرې ده دا طریقه به دې صحیح کې غلطه وي غلطه وي نو پوه شوې په دې مسله باندې چې دعا سره څنګه تقدیر بدلیږي اخرنی مسله راوړې دې رښتما ما او دام ډیر اهم مسله ده وی په جمی سره تسپو او د کجورو په اډوکو باندې خاص مقدار سره ذکر کول څنګه دي مخکې خو مسله تیره شو چې خاص زی ټاکل بغیر دلیل بدعت ته خاص شمار ټاکل بدعت ته او دلته مسله ده سره ده د تسپو او د کجورو د اډوکو
نوی وینن سبب با سړی او زنانه راجم شي تسپی او کانی او د کجورو د زړی اډوکی وغیرې پیدا کړي او خلکو ته وی چې په دې شیزونو باندې چا دومره پیریزی کړی دعا ولوستله نو دا کار به وشي مگر دا خبره صحیح نه ده. دا کی زموږ ملکونو کې خلک کنه دا اډوکو ختم پکی نور پکی کم ختمونه چا ته ختمونه معلوم دي د جمعې په شپه د درود ختم په اډوکو باندې بل څه ختم پکې شتي دا خو پوه شو د ختمونو هلته نمونه د پلانې ختم دی او پلانې ختم دی د سورة یاسین هغه هم موږ ذکر کړو پنځه وخته به دې دپاره اذان کوي او دی به اوري صحیح شو بختوره بختوره په سوچ د دې مدرسې سره خوا کې دا قسمه خبرې ډېرې دي وایي چې دا زنانه مړه شوې ده او دا د مدرسې سره د جومات سره خوا کې خخه کوي دا بختوره ده نو هر پنځه وخته اذان به موري او بل د مدرسې چې کوم شاګردان دي هغوی بوله د سورة یاسین ختم هر سهار کې اذان په اورېدو باندې څه دلیل دی چې مړی اذان اوري دا څه خبره شو او بیا په شریعت کې خو یې شوی الګرز دا ختمونه په دې اډوکو باندې دا پلانې ختم روان دی او پلانې ختم روان دی په دې دلیل نشتی دې نه ځان ساتل پکار دي بله مسله په تسپو باندې ذکر په دې ځان پوه کوي ښه دا مسله د تفصیلي بیانو اگر که بعض علما په دې کې گنجایش ورکوي وي په تسپو باندې ذکر دا صحیح دی یعنی ډیرو محققینو علماو دا قول دی زموږ په خپل ځاني زړه مطمئن دی چې په تسپو باندې ذکر بې ضرورته کول دا ښه طریقه نه ده. ضرورت ته اول وباسو چې تاسو به یې مسله پوه شئ. ضرورت څه ته وایي؟ لکه یو سړی سپین ږیری دی او دې دا شمار کې ګډوډ کیږي لکه سل پیری سبحان الله والحمدلله دا ویل غواړي د دې نه دا خطا کیږي چې دا ما سو پیری وي سو نه وي دوی زه تسپو باندې کوم دا صحیح ده اجازت ته ځکه یو سړی معذور دی یا هغه مشین استعمالوي یا یو سړی ذهني کمزوری دی د هغې دپاره استعمالوي هیڅ خبره نه د دین علاوه تسپو باندې ذکر نه دی پکار او نه په دغه مشین باندې وجه څه ده زه ته وجه بیانوم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې الله ذکر څنګه کړی دومره چا کړی بلکې عائشه رضی الله عنها وی وی په هر حال کې به پیغمبر صلی الله علیه وسلم د الله ذکر کو په هر حال کې خو هغه چې ته په تسپو او په اډوکو ذکر نه دی کړی یو خبره شو او موږ د هغه امتیان یو د هغه تابعداري وکړو. دویمه حدیث کې درځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دا ګوتې چې په دې ذکر وشي دا به د قیامت پر ورځ ګواهي ورکوي مستنطقات ورته ویلي قیامت پر ورځ به دا خبرې کوي ګواهي به ورکوي چې وایي الله په دې ذکر شوی دی نو ولې د دومره لوی ګواهي نه ځان محرومه کوي ورسېدي بکه. درېمه خبره د تسپو کې او په دې مشینانو کې دا ګوتې چې پراته نن سبا دروتي دې کې ګورې ریاکاري ډېره راځي په نسبت د دې چې سړی په ګوتو ذکر کوي په کې ریاکاري کوي نه دا تسبیح به ځان سره نیولي یو دې نه اوس یو شتایل غونده کې هم جوړ شوی دی داسې به یې نیولي تا سره به خبرې هم کوي او ذکر به هم کوي نو د خبرو ټیم کې ته کوم ذکر کوي یا به ګوتې ته هغه مشین اچولی دا کړسا به جوړی او مجلس کې به نه شي د خلکو په مخ کې نو د ګوتو باندې ذکر کې اخلاص ډېر راتلی شي په نسبت د په نسبت د تسبو هغه کې مې سړی ریاکاری کولی شي دا نه خو لکه دا ښکاري دي ډېرې هغه سړی ځان له ناسي ذکر کوي الله اکبر الله اکبر سبحان الله سبحان الله سړی دومره پوهېږم نه. بله خبره د دین دي عوامو د دینداري نښه جوړه کړې ده دا پکې نقصان دی د تسبو نه عوامو څه شی جوړ کړی دی د دینداري نښه پلانې وي ډېر نیک عمله سړی دی ونې دلیل به سړی لاس کې وسره تسبیح حالانکه هغه بغډ ډاکوي ابو منافقي ادا تشبيه استعمالي دي د پاره چې خلک دوکې کی دي چې موږ ګورې ډېر لیدلې چې خلک له دوکې لړکی ور کوي کنه په ټېټ تشبيه اړه راغلي دا
دي لپاره داخلك بيقينو نقصان تسبو دي ماشينانو سوكو چې د دین د یو قسمه د دینداري نه جوړه شو. اوس مثال کې کزه تسبینه ګرځوم او الحمد لله زه ګرځوم منه نو زه باندې کې بده خلک دا وی چې یره من چرته دې په جون کې نه دی لري چې الله ذکر کړی دلیل به سره چې ما د الله ذکر نه کړی ما سره لاس کې تسبیح نشته زما په ګوته کې ماشین نشته هانو زما په مقابله کې هغه پلانې هغه ډېر تقوادار دی ځکه چې هغه سره تسبیح دي. اوس که تسبیح سړی استعمالی سي کله ناکله د عرب دي چې سټایل غوندې کوي سټایل مایل دي به وایي موږ دغې سره کار نشتي که عبادت په تور بیا به دلیل لره شو هسې سټایلونه به وایي څه خبره نه دي نن سبا سټایل هم جوړ شوی سټایل به واره او زموږ سټایل سره کار نشي ځکه چې ته عبادت نه وي خو چې عبادت ورته وایي نو بیا به مسله پوره حل کول غواړي ځکه چې بیا د شریعت سره تړون لري بیا تړون د څه سره لري د شریعت سره او د عربو ته هم پته ده چیرې دا عجم په تسبو سخ مین دي نو ته چې کله ورشي دغه ته مکې ته مدینې ته او چیرې وځو په دې لارو کې موږ غوټو غوټو تسبیح پروت دي او په دکانونو کې هم پروت دي زموږ د خلک دغه اړې راغلي او دې ته نه ګوري چې کوم توحید عقیده ده دلته ده د قرآن او حدیث دا منهج او دا نه دې سره کار نه تسبیح وکړي هغه ځینو ته اړه روم دی چې مال به سره وړي تسبیح وراوړي او بعض نیم تسبیح بکی پرتیز و تحرام شدیم جدا با استعمالی سنگ دا حرک او دو دو سیو غوط یو شی بروتی کرسا پا گئی جوڑے او اکثر زمان ملکونو کی پیران پیران چیرے دا دیر استعمالی اگم لیدلی دا پنجاب کی چیرے چوف والا اسا کئی ادم پسا جی سوی نو گرے دا انٹرنیشنل دم دے میڈ ان پاکستان 2022 ماڈل دے داسې کوه چوف داسې کوه چوف نه ده ته څه ویدی کې خو به دا کړسای جوړ کړي او سمه کړسای جوړې نو دې ته خلک عبادت وایي چې وګوره دا په تسبو لګیا دی او سم کار یې وکړو څنګه یې وکړو بلکې بیا پکې مسله دومره مخکې تیرې ده چې د بعضو دیني جماعتونو د تسبو خپل خاص سټایل دی بیا لکه اوس بعض هغه دي چې هغوی سره هغه تسبیح هغه دوو ګوتو نه تاوېږي وړې وړې لیدلی دي کنه دا ځان له جماعت ته نومې نه اله ما بیا به خفه شي عباس پکې دي چې دې نه لګي اوږدې ګرځي نو تسبو باندې ذکر بغیر عذرا دا ښه طریقه نه ده په ګوتو یې کوه کنه ته ذکر نه چا منه کړې اولې په دې ګوتو شمار نه معلومېږي دا بندونه دي کنه په دې ښه شمېره 15 بندې دي نو په دې باندې ښه ښکلی سړي ته معلومه ته الحمدلله ښه صحیح پکېږي ښه صحیح پکېږي الحمدلله نو د دغې استعمال نه ډډه کول په کار دي الا دا چې یو سړی صحیح معذوروي عمر یې زیات وي یا ذهن کمزور وي بس خبره راشي د هغې نه بعد یو باب راوړی دی الدعاء فی ضوء القرآن دعا په رڼا د قرآن کې قرآني دعاګانې به تاسو ته ښیي قرآني دعاګانې یعنی قرآني دعاګانو څه مطلب دی هغه دعاګانې چې قرآن کې راغلي دي کما دعا به د څه دپاره وې قرآن کې هغه دلته ذکر کړی خو د هغې نه مخکې اوسو خبرې ذکر کړي چې قرآن د دعا په باره کې وایي څه موږ ته چې دعا څه شی دی نو اول وایي دعا عبادت دی دا خبره قرآن کې ده چې دعا څه دی عبادت دی دویم دعا نه کول د لویۍ نښه ده څوک چې دعاګانې نه غواړي نو دی څه دی متکبر دی څنګه متکبر دی یعنی دې سیمې غواړي چې یعنی زما الله ته ضرورت نشته ور یادو بیله ځکه زه دعاګانې وډېرې نه غواړم او په دې دلیل ده قرآن کې آیت راوړی ګوره سورة غافر کې دی وقال ربكم ادعوني استجب لكم او رب ستا دا وی او رب ستاسو دا وی چې زمانه دعاګانې غواړي زه قبلو زمانه دعاګانې غواړي زه قبلهما وسورة إن الذين يستكبرون عن عبادتي يقينا كسان جي تكبر كي زماد عبادتنا سيدخلون جهنم داخرين نزر دا چي زبا جنت دننكم زليلا محكي اللوي چي زماد بندگانو تووائي چي زمان دعاگاني واري بيوي چي سوق تكبرو كي زماد عبادتنا دو خبري شوي
دعاء عبادته دعاء تسوي عبادت ندويم سوق چې تکبر کوي نو تکبر دې ذکر کوم معنی دا چې سوق دعاګانی نه غواړي دې متکبر دي الله به جهنم ته بوزي ذلیل ګور مخلوق ته چې څومره ځان ذلیل کې دي کې ذلت دي رب العالمین ته چې ځان څومره ذلیل کې دي کې عزت دي څومره چې الله به مخکې ته ذلیل کېږي ته عزت من کېږي تا ته هیڅ څوک ذلیل نه وایي یو سړی د عبادتونه ډېر کوي تاسو ته څوک لیدلی چې ویلي چېرته د پلانېټ ډېر عبادتونه کوي انتهایي ذلیل انسان دی چې ویلي چېرته نه یار ډېر دیندار سړی ډېر عبادت ګزار دی ډېر عزتمن سړی دی حالانکه هغه الله ته ځان ذلیل کوي خو مخلوق خپل خالق ته ځان ذلیل کوي دا خوند کوي خو مخلوق چې مخلوق ته ځان ذلیل کوي نو دا ذلت دی دا شرم دی د لپاره نو الله نه دعاګانی نه غوښته دا تکبر دی او د ډېرو خلکو دعاګانې ولې نه قبلي ما خو مخکې اسباب ذکر کړي دي الحمدلله مسله تفصیلي تللې ده چې ولې زموږ دعاګانې نه قبلي یو وجه دا دی د دعاګانو د نه قبلېدو چې یو د دې دعاګانو نه موږ تجربه جوړه کړې ده څنګه لکه اوس ما ته یو مشکل راغی نو اولنی کار به زه دا کوم چې پلانې صاحب پسې به ځم هغه ته به ووایم بیا به خان ملک پسې ګرځم بیا به پیسې ولګوم بیا به واسطې وګورم که دا هر څه ما تجربه کړو ټیسټ مې کړو یو شی هم کار نه کوي اوس به راشو سره اوس به راشو د الله درله د الله نه به وغواړو دا هم دې تجربه کوي د الله نه به وغواړو دا دعاګانې نه قبلېږي او تکبر نښه ده یعنی دومره په ده باندې مسلې رالی خو الله ته نه وایي چې مالی حل کړه او ګوره دا راته ذکر کم او غوږ ورته کېږده کم سړي چې الله تزان ندي زليل كره رب العالمين مخلوق تزليل كره دي ودي بدل مثال درك ده چاچي ده الله سره رابطي ني ده دعاگان و ده عبادات ده سره وينه سحر ما خام ده ده يو پدري و ده بل پدري زليل خوار گرسي يو زيكي خلا چنگ کڑی چات لگي بل زيكي لگي بل زيكي لگي ده طول عمر ده ده قائل بل مثال پر والا کم خلق چې د درګاونو او دربارونو لزی ورته سجدې لګی دا خلق په جماعتونو کې به ویننی چې کله دوی الله ته سجدې ونه لګولې او الله ته ځانه جزه نه کو رب العالمین په دې فتنه کې ورواچول چې مخلوق ته سجدې لګی او چې کله دی الله ته د تندې ولګو کنه کې دې نشي چې الله ستا د تندې پریږدي چې د بل چا په درد ټیټ شي دا نشي کېدی کنه کېدی شي الحمد لله موحدين سوق چې صرف د الله بندگی کې خالص ټوټي ټوټي کې خدا غدا تندې د بل چاته سجده لګول غټه خبره ده هغه چاته دا چل نه کوي دومره هغه خپل سر نه ټیټي د چا ساتلې دي نه الله ساتلې ولي ساتلې دي ځکه چې الله ته ځان ذلیل کو نه چې الله ته ځان ذلیل کو نو الله مخلوق ته عزت منکو دې ته وکینلې چې دی یو په در پروت دی بل زه کله کله ویډیوګانې وینم د درګاونو دربارونو ده په چوکاټ کې سجده ولګی او بیا د دې چوکاټ نه په سلوري د قبر پورې رواني په سلوري او بیا چې کله هلته خپل هغه څه خزعبلاتې دي او څه ګډ وډ کارونه دي هغه وکړي نو بیا په شاره رواني دي دغه ځینه روزي دې ذلت ته وګوره دا ذلت څومره لوی ذلت ته خو دی بې نه پوهېږي او چې دلته یو سړی راشي جومات ته خپل ځای ته راورسي په خپل صف کې ودرېږي او بیا الله ته سجدې لګوي څومره عزت دی څومره خوند دی څومره مزه پکې ده بل خبره مناسب ده کنه لکه تا دا تندې ولې لګولی په ځمکه یا هغه چا ته مې لګولی دی چا چې پیدا کړی وه مناسب ده دا خبره چا چې پیدا کړی یمه ښه نو لکه دربار والا تا ولې دا دغه لګولې ده سجده دی خو ستا په شان مخلوق دی دی هم ستا په شان الله ته محتاج دی د ده په لاس کې د دنیا او د آخرت خزانې نه دي دی نه چاله فایده ورکولی شي نه چاله نقصان دا خو ذلت ته چې د ځان په شان کس ته سجدې لګي کنه عزت دی ذلت ده الله دې ذلت نه موږ ساتي الله دې زموږ دا تندې بل چاته نه ټیټوي رب العالمین دی موږ په دې توحید باندې او د الله په خالص بندګۍ باندې د مرګ پورې قائم او دائم لري نو قران نه دا مسله ثابته ده چې دعا عبادت ته
دوی متسی ثابت ده دعا نکول د تکبر نه خدا دریو مسله وی وی دو ده هر دعا غختن کی دعا الله قبلی کله چی پک سمانع نه مانع یعنی چی کله سوجب کی نه ده نه قبلی دو اگر وجی مخی ذکر شوی دیگه هم دی کتاب کې ما تفصیلا ذکر کړی چې الله ولی زموږ دعاګانې نه قبل چې دا پکې نه وي که نه نو الله د هر چا دعا قبلی دا مسله د قرآن نه ثابته ده دویمه مسله دلیل یو دی وایي د الله نه په غوښتو کې واسطو ته ضرورت نشتی دا ډېره هغه مسله ده الله نه غوښتو کې واسطو ته ضرورت نشتی راځو دلیل له دا دلیل ته بیا درته واضح کوم الله سورة البقره کې وایي یو سل شپږ اتیا نمبر آیت دی وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ اے پیغمبر کله چې تانه زما بندگان زما مبارکی ته پوښتنه کوي ډیر نږدې یم یعنی دوی نه ما د دوی اورم په دوی پوه یم اجیب دعوت الداعی اذا دعان زه قبلوم دعا د دعا کوونکی کله چې دعا غواړي زمانه الله وجه دعاء ردكم قبلهم ده أسهل لي وما ندى ثابت شو الله ده هر غختن كي دعاء قبلي كلا بين قبلي چه كلا دي غختن كو كسي چلي دي تغو كولاو كي وره يعني رب العالمين ده خبر خبري خلاف ورزين كي ده كي ديشي چه الله هو يوسا وكي بلسا نعنيشي كي ده الله قبلي ده دعاء لازم بي قبلي يروي زما هو قبول نشوى لو كنت زانت وقول سي شلبه دبكيك ما كي اسباب ترشيوي دي ام دي كتاب مطالعه وكي شاته وقوري يا درسون ووري كي تاسر كتاب دي دوه مسألة وي اللانا غختوك واسطو تزورت نشتي الله أكبر دا دي راها ومسألة دي آيات كي كم زكيري تي واسطو تزورت نشتي ها نا أغو ويزن إجدي يا ما أو تشوكي أغوالي زا دعا قبله أشي كلا زا سوچو كم كنا الله جونده ذات ته بده وزمون إيمان ده كنا أو هميشة جونده زمون طول بي إيمان ده تردي چه ده قبر پرستو ده خلقو بي إيمان ده الله قادر ذات ته بده وزمون إيمان ده كنا پا اللہ مرگ نرازی پا دے وزم ایمان دے گا پا اللہ خوب نرازی پا دے وزم ایمان دے گا اللہ نا خبر نہیں رہی گی پا دے وزم ایمان دے اللہ نسترے کی گی پا دے وزم ایمان دے طول پا ایمان دے طول دا داوکی اوزی توستو خبر زکر کم و سوچ پا گی کوئی پا یوزی کی یو سیب مرشو اوزی نیک عمل سڑے مرشو خلقو داغا پا قبر باندی آبادیانی جوڑی کرے و داغا دا قبر نسیش جوڑ شو مزار دربار درگاہ جوڑ شو اس کا تدو آگانی غواری نتا تدر خلقوی ها کمقلا گنانگارا تسمر گنانگاری یوزا غدیر گنانگاری نستا خبر سنگ اللہ بولی یاد بولی دادا کوئی خبرات کو نو دیم سوچ کیشی چیر زخو دیر گنانگاری نو سو کم اوز دا حلال قرآن تو خواه کرا اون گروہ دا اللہ نے پری کرے خواه دا اللہ سرے دا لقیسہ ختم کرا خواه نو سو کم زخو گنانگاری پلانی بابا جیل الارشا اغت اوائی اغا بے اللہ تووائی ستا خبر اول ڈاریک نرسی سی چل دے تا گنانگاری حالی سدے پلانی بابا جی تووائی اوز عجیب اس سدے زتا اگر کم رب چی جوندے دے مری نا سترے کی گی نا وگے کی گی نا تگے کی گی نا یری گی نا خبرتی یری گی نا مرگ پہ نرازی پار سا قادر دے اگر تا دا خبر نرسی او کم چی قبر کی مڑ پروت تا اگر تا خبر رسی دے ہوئی چی دے بابا جی پسی بل بابا جی ہو رچی دے ہوئی بابا جی سر ڈائریک کنیکشن دے انو اللہ سر بسی چل کے بابا جی با واسطہ کے نو اس اگر جوندی ذات تا واسطی تا ضرورت تے دا خورو دا دیری لان دے خورا پرتا دا خورا پرتا دا یہ انسان طول دا خورا دا خورو دا دیری لان دے خورا پرتا دا اگر تا داری خبر رسی زمنگا الحی القیوم ذات تا وہ داری خبر نرسی دا سوچ خبر ننا کدا دا سوچ خبر رسی
وداغا چا دا پار بكي نصيحت تي لمن كان له قلب جري چا سر جوان ديز ري او القى السمع وهو شهيد او وقيا خودي دي خبري تو بدي مجلس كي دزرنا حازيري ناغا دا پار لوي دا عبرت خبرت زما ربت دا واسطو زورت سدي او زه ګناګار زه د هغه بندې یم زه به واپس کېږم ما هغه ته زه باباجي ته ولې واپس کېږم زه قبر والا ته ولې واپس کېږم زه هغه رب ته واپس کېږم هغه زما رب دی توبه به ما له هغه قبلی زه هغه ته ژاړم زه هغه ته فریاد کوم دا زموږ په ملک کې هغه خلک دي چې د خلکو رابطې د الله سره پرې کړې ده په دې دلیل چې ته ګناګار یې ته څه ګناګار ورې دا الله د ګناګارو رب نه دی ديكن لي خالله سوي يا أيها الذين آمنوا ديتوكيلي خا أي مالو على توبوا إلى الله توبة نصوحا توبوا بس يا الله تخالص توبة توبوا بس شاتا الله توبش شاتا الله توبه خو ګناګار خلک وباسي او موږ ټول یو ګناګار او الله وایي توبې وباسي نو الله که ګناګار ورته وایي توبې وباسي او په توبه کې ورته څه ویلي دي واپس شئ چاته توبو الى الله دا که ورته نه ویي چې پیر صاحب خواله لاړ شئ چې هغه یې ماته ووایي ملنګ صاحب خواله ورشئ چې هغه الله ته ووایي باباجي له ورشئ چې هغه الله ته ووایي ډاري که الله ته ووایه که نه الله یې اوري که نه الله یې قبلی نو واسطو ماسطو ته ضرورت نشتی کشتی نشتی زورت دا با آخرنی خبر ذکر کو قرآن کی داری چی غختن صرف دا اللہ نا کول جایز دی دا مخلوق نا منا دا من نور در سنو کی دا خبر واضح کردی چی دا مخلوق نا کم غختن نا جایز دا چی با کم بانی صرف اللہ قادری دا اسر یاد ساتی یعنی دا مطلب نرے چی هر غختن دا مخلوق نا دا کفر و شرک دی نا دا جوندی مخلوق نا جوندی حاضر او پدی کار باندې قادر دا به کدری شرط نه د دنه غوښتنه کول جایز دي لکه ته زما ملګری جوندی حاضر او زه ته تدوم د دې دکان نه مال د ماستو د به وسره راوړه شرک دی ولې نه دا کار دې په لاس کې جوندی دی او ری زما خبر حاضر دی ها یو کس ورغه یو مخلوق لا وی مال نه کمل بچی راکا ها شرک ته ولی شرک ته زکه چې دا کار د الله دی په دې مخلوق نه دی قادر ها یو سړی چې وی ال لوی ځوان را ورسی شرک ته ولی نه هغه مړ دی غیب دی مړ دی هغه اوري نه هدلته شتي نه نو څنګه تاله راورسي اله بیره بابا راورسي او وایي ځکه د پیر بابا وي دا لستوڼه یو پیر د شملو په کړۍ باندې وي څښاو او وایي مورید تې ته بوسو کې چې بابا صاحب دا وایي چې دا د یو زنانه نه چېرته روټۍ ولوېده دغه ته چلو او هغې وایي چې راورسي بهیې چې زه ورسېدم چې هغه بچ کولی یو هغې سره د بابا جی لستونه هغه د شملو په کړۍ کې ولګېد او د یو ما سره کتاب پروت دی د کتاب نوم نه لم بیا به راته جاخه جوړ شي موږ دا خبرې ټولې داسې دي چې نن ټول هغه موضوع دی چې ډېره ترسکونه موضوع دی ځکه چې دا مرضیان زموږ سره ډېر دي هغه کتاب کې دا لیکلي دي چې یو پیر صاحب پروت و شاګرد مریدانو چاپی کاو نو د پیر صاحب په ملا کې سنخې پرتې وي هغه چې چاپي کوو دا صادر تې ولیدو نو هلته ولي ښکاره شو په ولي کې نخې وي پیر صاحب دا وایي چې پرېږده بس غلی شي نه نه وي دا به راته وي بس غلی شي وي نه دا به راته وي نو وي دا چېرته څه کسان روان وو په دریاب کې او کشتۍ یې ډوبېدا نو ما ته یې را مدد شي وي نو زه ورغلم هغې له مې ولی ورکړو اوږه مې ورکړه نو هغې نخې پرېږده وځي حضرت چې دا کم ځي کېده چې دا خلک په رښتیا وایي خو دنیا دا ټول نظام به ودرو دا کرینونه مرینونه او دا قیسې میسې خلکو جوړې کړې خو دغه رامدن شي چېږبه ورازي به او اوږې به ورکوي
عقل ددي خلقنا تلي دي عقل ددي خلقنا دي قسم خبرو هذا ختم كره دي نو مخلوقنا بغواري أكلا چې ژوندۍ حاضري او هغه څه به ته غواړي چې دا کار دده په وس کې د دې نه علاوه که دا په کې نه وي بیا دا کار شرک دی. دلیل یې پرې راوړی دی الله وی له دعوة الحق صرف الله ته اواز کول حق دی والذین يدعون من دونه او هغه کسان چې اوازونه کوي د الله نه علاوه نورو ته وګوته کې دی ښه لا يستجيبون لهم بشيء هغوی د دوی هیڅ جواب نشي ورکولی دا الله نه لوجه چاته چغوي الله یو غدوی له جواب نشي ورکوله بي الله یو مثال ذکر کړی دی مثال ته کو کی دی الا كباسط كفيه الى الماء ليبلغ فا وما هو ببالغ مگر دوی تا وازونه کول دی سیدی الله وی لکه پشان د وګدون کی خپل لا سونو لره اوبوته د دې لپاره چې اوبه د دخلی ته راورسی حالانکه ندی د اوبره رسیدون کی د دخلی ته بي تاسو پوه کوم کړ یو سړی دی د لری نه اوبو ته ګوري د سیند په غاړه ناست او دا لاسونه داسې اوږده کړي دي د اوبو ته ورغوي که اوبه رابهي اوبو راشئ دی خو چې زه م وڅکم د الله د مثال بیانوي یعنی الله په موږ څومره حجت قایم کړی زموږ د پوه کولو لپاره څومره ښکلې خبره وکړه اے اوبو راشئ اے اوبو زما دې خولې ته راورسئ الله وي دا به چېرته م راونه درسي ولې نه رارسي سوچ پیو کی ولی نرا رسید اوبا صحیح شو پوشو دا اوبا ولی نرا رسید تا دیکھو تا چلی موئی اوبا ناوری اوبا اوری ناوری سا طاقت لری دا جواب ورکولو نا او پا دیکھ کار بانی اوبا قادر دی چرایشی اللہ کولا دا طاقت دا ورک نو تا چی دا قبر تا ولالو دا خور و دیری تا ویر آمدد شاہ الله وی دته مثال هم د قشان دی اوبو ته ولاړ دی وی اے اوبو زما د خولې له راشي اوبو څه خولې له راشي یو لکه اوس هندو دی بوت ته ولاړ دی او مال بچی راکه او مال دار راکه او مال دغه راکه دا د هغه کار نه دی نو د دې سي مثال دی لکه اوبو ته ورغوي اوږده کړي دي راشي اوبو زما د خولې له وی راشي تږی شوی یم ډېر تږی شوی یم رابه شي له اوبه کیدی شي میاشت بعد راشي چرتم نشرات چرتهم نشرات لي زك الله وما دعاء الكافرين الا في ضلال او ندرا بلل د كافران ومگر صرف بلاري يعني د كافران چي خپل بوتان را بلي نو دا گمراهي د نور بگي سنشت نو دا کي چي سوق زانت مسلمان وي او دي قبرونو ته پروتي او گټو ونو ته غوته چي وي دا وي درا بللون گمراهي دي فجيب اكتفاء او باقی چی کمی مسئلی دی او الادعیة القرآنی قرآنی دعاگانی دینا بعد شروع کی گی سبحان اللہ آغا دعاگانی چی قرآن کی دی او دا ہری مسئلی دا پارا خوئی شوی دا لکا مثال اسی سوی اوی پا ایمان باندی دا آخری خاتمی دا پارا دعا سمر خوندور دعا بی چی پا قرآن کی خوئی شوی دا چی ستا خاتمی پا ایمان شی لکا بیا وی اوی دنی کو بچو وقتو دا پارا دعا مور پلار دا پارا دعا دا اللہ دا رحمت حاصل ولو دا پار دعا دا پر آخر وزید پر دعا دا پر قرآن کی دا دعا گانے گورے دا با انشاءاللہ پر روان و درسونو کی خوئے کی گی اللہ دی من پوکی کی پر قرآن و پر حدیث باندی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین